ومن قران زمو رسول دير قدر دان زمو رسول فنبيانو كي سردار لريل ويشان زمو رسول فنبيانو كي سردار لريل ويشان زمو رسول نرسيكي مقام تأنبيا ملائكانا دبي ترمد آقا فزل ورقلي رحمانا دي خاتم دي رسولان وقواهي داد قرآن أولين وآخرين دي عاجبا كل إنسان محبات ورسر فرز دي بهر يوم سلمان لوالد ولد هرجان دي لأخبر نفسهم زانا. السلام عليكم د منار رادیو درنو اوردونکو سلامونه او نیکه هله مو منی په دې هله چې تاسو په ټولو روغ جوړ استه او د ژوند پر ټولو چارو کې به برلاسه استئ. خوږو اوردونکو اوس د نبوي ملغلرو د خبرونې وخت را ورسېدلو. په دې خبرونه کې تاسو ته به تر معلومه ده چې د سنن ترمذی له کتاب څخه تاسو ته د احادیثو درس در وړاندې کیږي. په دې هله چې تر ورستې علومو سره پاتې شئ. ز شوکت کمینیم او ډیر د قدر ول شیخ صاحب ابو سجاد شاه زمین تاسو ته د خبرونه وړاندې کوو. شیخ صاحب ستړي مشي ډیر مننه شکریا. بارک الله فی عمرکم و فی اولادکم و فی جهودکم و فی سعیکم. الحمدلله وحدا والصلاة والسلام علی من لا نبی بعد ولا علیه و صحبه اجمعین اما بعد فإن خیر الحدیث کتاب الله و خیر الحدی هدی محمد صلی الله علیه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار. بسم الله الرحمن الرحيم. بما جاء في كراهية اللبس المعصفر للرجال. أبواب الأدب بيان دل دا سنن الترمذي دويم جلد سرور سوليخ أباب أو أدب بيان شيو دا بنز سوليخ تم باب دي ودي كيو مسألة روڑي يو أدب ذكر كيو مسألة دا چه معصفر جامع یعنی تک زیړې جامې چې زفرانی رنگ لري دغه استعمالول سړو د پاره شرعاً منع دي. اصل په ملبوسات او جامو کې اباحت ده، ځکه حدیث کې راځي چې ول بس ما شئتا اغوند هغه جامې چې ته غواړې، خو هغه جامې چې شریعت منع کړې دي هغه بیا نه اغوندې. زعفراني جامه چې زعفراني رنگ لري تک زیر رنگ لري سړو د پاره استعمالول ناروا دي او د زنانو د پاره استعمالول جایز دي. دا رنگ هغه جامه چې پای کې د انسان عورت ښکار کیږي، ډېر نری جامې وي د انسان عورت هغه جامو کې ښکار کیږي، دا استعمال هم شرعاً منع دي. دا رنگ هغه جامې چې ډېرې تنګې وي د انسان عضو او اندامونه ورپکې ښکار کیږي، ډېرې تنګې جامې دا هم استعمالول علماو حرام ګڼلي دي. دارنګ هغه جامه چې هغه د کافرانو شعار دی او دغه خصوصي لباس دی او دغه نخ ده، نو مسلمانان به هم هغه جامه لباس نه استعمالوي. کوم لباس او کومه جامه چې کفري ممالکو استعمالیږي او دغه یو شعار ګرځېدلی او دغه خصوصي نخه ګرځېدلې وي، نو هغه استعمالول مسلمان د فره جایز نه دي. من تشبه بقوم فهو منه. خو هغه لباس چې مسلمانانو ملکونو کې استعمالیږي او کافرانو استعمالوي، خصوصي نخه او شعار او علامه د کافرانو نه ده، بیا هغې استعمالول جایز دي. لکه مین جمله دغې نه فتلون دی، فتلون استعمالول چې دا مسلمانان هم استعمالوي او کافران هم استعمالوي، استعمال یې جایز دی. لیکن بعض علما وایي چې مونځ په دې کې مکروحه دی، وایي ځکه چې دا ډېر تنګ وي او د انسان عضو او اندام پکې ځان له ځان نه ښکاره کیږي او د هر اندام معلومیت پکې کیږي. نو په دې وجه باندې بعضې علماو قول علی الکراحت کړی دی چې په دې کې مونځ کول مکروح دي، استعمالول جایز دي لیکن مونځ پکې مکروح دی. دا علماو بعضو رای ده او د بعضو علماو فتوا ده. خو د دې باب مسله دا ده چې زعفراني جامه تک زیر رنگ لري د هغې استعمال د سړو دپاره منع دی او جایز نه دی. په دې باب کې حدیث راوړي امام ترمذی حدیث نقل کړی د عباس بن محمد بغدادی نه، اوی چې موږ ته حدیث بیان کړی دی اسحاق المنصور اغیر وت کې د اسرائیل نه، اسرائیل وت کې د ابو هیانا او اغیر وت کې د مجاهد نه، مجاهد نه وت کې د عبدالله بن عمر نه، چې عبدالله بن عمر وی مره رجول وعليه ثوبان احمران
تیر شو په د باندې یو سړی چې هغه تکې زیړې جامې اغوستلې وې، رسول الله صلی الله علیه وسلم باندې سلام واچو، پیغمبر ولې جواب سلام ورنه کړو. د رسول الله صلی الله علیه وسلم باندې سلام واچو، پیغمبر جواب سلام ورنه کړلو، په دې وجه باندې چې د تکې زیړې جامې اغوستلې وې. حدیث کې لفظ د احمران راځي، او احمر اصل کې ویل کیږي سرتا، او محدثین علماو د دې معنی ذکر کړی ده چې دینه مراد تکې سری جامې مراد نه دي، بلکې دینه مراد معصفر جامې، زفرانی جامې، تکې سری جامې مراد دي. هر چې تکې سری جامې دي چې هغه له تکه سره خټه ورکړلې شوې ده یا تک سور رنګ ورکړلې شوی دی، دغه استعمال جایز دی. امام ترمذی رحمه الله د علماو قول نقل کړی دی، او چې معنی د حدیث علماو او اهل علمو دې کړی ده چې ومانع هذا الحديث عند اهل العلم انه كره لبس المعصفر، بمعنى ده حديث بنيز دو علماء ده چې مکروه دي اغوستل د زعفراني جامع چې تک زیړ جامع مناغوندي. ورأوا انما صبغ بالخمرة بالمدر او غير ذلك فلا بأس به، اغه جامع چاغلا تک سور رنگ ورکړل شوی دی په خټه سره یا په بل شي سره، د کیس باک نشته. اذا لم يكن معصفرا، کله چې هغه زعفراني رنگ نه والا نه، نو دغه استعمال جایز دی. نو دې حدیث کې لفظ د احمران راغلی دی، خو احمران سرو ته وایي، دلته مراد ترنه زیړې مراد دي. امام ترمذی وایي چې دا حدیث حسن دی په دې سند سره، خو حافظ ابن حجر فتح الباری کې دا حدیث باندې کرام کړی دی چې دا حدیث سندن ضعیف دی او کمزور دی، ځکه دې کراوی دی ابو یحیی او ابی یحیی چې کوم دی اغا علماء پابند کلام کړی دی. و بي قال حدثنا قتيبه، دا بل حديث ذکر کوي امام ترمذي رحمه الله په سند قتيبه باندې. امام ترمذي روایت کوي د قتيبه نه، وغيره روایت کوي د ابو الاحوص نه، روایت کوي د ابو اسحاق نه، روایت کوي د حبيره نه. حبيره وي چې قال علي بن ابي طالب بما علي بن طالب فرمایل چې نهى رسول الله صلى الله عليه وسلم عن خاتم الذهب، رسول الله صلى الله عليه وسلم منع کړی دا د غتمي د سرو زرو نه، چې سړی به سرو زرو غتمه نه استعمالوي. وعن القسي او د کتان جامونه چې کی رحم استعمال شي وي، قسي ویل کیږي هغه جامو ته چې هغه د کتان نه جوړی وي خو مخلوط پر رحم سره ای، رحم پکې استعمال کولی شي وي، نه دغه استعمالول منه دي. کتان جامه ده، د کتان نه جوړه ده خو رحم پکې استعمال دي. وعن المیسرت او د تکسر بالخ نه چې سورلی والے استعمالی لاندې دی او د بر پکینی خو چای کی رحم ملاوی نه من دی. وعن الجعت او رسول الله من کړی د اغ شرابونه چې اغه د وربشونه جوړ کړی شي وی جعت ویل کیږي. قال ابو الاحوص وی هو شراب، دا شراب یوت تخذو بمصر من الشعير، دا جوړدل شي په مصر په علاقه کې د وربشونه. امام ترمذی وی چې دا حدیث حسن صحیح دی. وبي قال حدثنا محمد بن بشار، دا امام ترمذي رحمه الله بل حديث ذكر كاي پرويد د محمد بن بشار باندې، او پسند د محمد بن بشار چې امام ترمذي استاد د محمد بن بشار اغه نقل کوي، او روایت کوي د محمد بن جعفر نه، دارنګي د عبد الرحمن مهدينا نه، محمد بن بشار د دو کسانو نه دا حدیث روایت کوي، د محمد بن جعفر نه هم او د عبد الرحمن مهدينا هم. او هغه دوړوي چې موږ تحدیث بین کړی شعبه شعبه نقل کوي د اشخاص نه، او اشخاص روایت کوي د معاوی بن سوید نه، وایي روایت کوي د برا ابن عازب نه. قال برا ابن عازب وی امرنا رسول الله صلی الله علیه وسلم بسبع ونهانا عن سبع، وی رسول الله صلی الله علیه وسلم موږ ته په اوو خبرو باندې حکم وکړو چې دا کوي او دا عمل کې راولي، او د اوو خبرو نه موږ رسول الله صلی الله علیه وسلم منع کړی یو چې د دیو نه ځان وساتئ. په اوو خبرو باندې رسول الله موږ ته امر کړی دی، امر دا منع چې دا کار وکړي، او دو خبر نه موږ منع کړي چې دا کارونه مکوي. امرنا به اتباع الجنازه، حکم کړی دی موږ ته ورپسې کېدلو په جنازې پسې. به اتباع الجنازه، مسلمان مړ شو نو دا په جنازه کې ته شرکت وکړه، او دا امر رسول الله کړی دی، خو امر او بل کفایې دی، او د فرض کفایې ویل کیږي. نو فرض کفایې او امر بل کفایې دې ته ویل کیږي چې په ټولو مسلمانانو باندې یو شی فرض وي او لازم وي، خو چې ټولو مسلمانانو کې لس مسلمانان، شل مسلمانان، دیرش مسلمانان هغه
امر ادا کی اغه حکم ادا کی نه بس د ټولو ذمہ فارغ کړل شي نه جنازم دا شو حکم دی چې ټول مسلمانانو باندې فرض ده خو چې پای کی یو جماعت د مسلمانانو په جنازه کې شریک شي نه د ټولو ذمہ فارغيږي او کو شریک پکې نشي نه ټول ګلنګاریږي نه جنازه دا فرض کفایه ده او دې ته امر بالکفایه ویل کیږي چې ټول مسلمانانو کې بعضی مسلمانان جنازه کې برخه والی د ټولو ذمہ فارغه شو و عیادۃ المریض تو پس کول دی بیمار و تشمیت الحادث جواب بر کول پرنچ کون کی دکل چ الحمدللہ وای و اجابت الداعی او قبل ول د دعوت د داعی خو بشرط دی باندې چ مانع شرعی به کی موجود نه ای قبل ول د دعوت د مسلمان تاری دعوت در کو د ډوړی ا قبول کا دعوت در کړه نه قبول کا خو چ کله به کی موانع شرعی او آزار شرعی موجود نه ای مثلا اگر داعی اور ابلون کے چاچ دعوت درکڑے دے دا غیر رزق حرام دے او پنصوص باندې حرام دے چې قطعی طور باندې دا غمال دا حرام دے سود معاملې کوي کاروبار ټول سودی دی یا چانه پټکڑے دے یا غصب کڑے دے یا په بل طریقه باندې دا حرام مال دے رشوت مال دے رسمی مال دے دا دعوت باندې قبلې یا دا سړی فاسق او فاجر دے دا الله او الله دے پیغمبر مخالف دے دا اللہ دا پیغمبر حکم نہ ماتے گی دعوت بھائی دا دغ شخص نہ قبل دغ شخص دعوت قبل اول گار نہیں یہ پاغذ ہے کہ دا معصیت اور ناروا کارو نے کی مثلاً تیو دعوت تلاش ہے تصویروں نہ پٹوان کیمرے لگی دی ہوئی نہ تصویر استل مکھ کے بتول چدا شرعان حرام دی اور بے بدغ وعدہ کے چ تصویر نہ اباسی کیمرے لگی دی ہوئی نہ دغ خوراک حرام دی پاغذ کی بشرکت اور برخناخ لے یہ اسراب کڑلے شوی بھی اسراب پکی شوی دے ٹول دیوالوں نہ مزین دی پہ کپڑوں سرا قسم قسم خرچے و تاوانوں نے پکی کڑے شوی دی نہ یا تو شراب کے لیے کی گئی یا تو گناہ بلکار کی گئی ڈم توپ پکی کی گئی نہ بے دعوت بنا قبل داغے سکے دعوت با نہ قبل یا دسے دعوت دے چاہے تو مالدار بھلے شو غریبانہ نہ فقیران نہ بل کی گئی نہ بے قبل یا دعوت على سبيل الفخر دي على سبيل الفخر ده مقابل دعوت دي نبي قبل هو نصر المظلوم امداد کول ده مظلوم و ابرار المقسم او بری کول ده قسم خورون کی پتا باندی یو مسلمان دی پتا با دی قسم او خورلو چه تب دا کار که استاد وسا دی وکا اگ پتا قسم کرلی دی قسم کی مخانیس کوا یو رور مسلمان دی پتا قسم او خورلو چه قسم پخو دی دا کار بتکے او ز قسم کوم تا باندې چې دا کار بکے تا باندې قسم وخری چې دا کار بکے او دا مسله به سر ترسی او استاد وسد قدرت نه دا بکے به ورد سلامي جواب سلام ورحان 70 منکړي مونږ دوه سيزونه ان خادم الزحب د استعمال د ګوتمی د سروزورونه او د حلقي او د کړي د سروزورونه او د لوخي د سپینزورونه ولوبس الحرير والدواج اغون سره د رحم او د اطلا سنا ول استبرق غټ رحم ول قتیا جامد کتا نو جوړوي خو پای سره د رحم پکې مکه شوی دی او رحم پکې میلاو دی امام ترمذی او شدادی حسن صحیح دی اشعث ابن سلیم د دې اشعث ابن ابي شعصا او ابو الشعصا نوم د دې سلیم بن اسود با ما جاء فی لبس البياض مکه می تاسو دا خبر اوړه چې اصل په جامو او ملبوساتو کې باحت دی تمام قسم جامع ته استعمالول شي لیکن کم چې شریعت کې منه دي لکه مخکې ته بیان کړی دا غنه مزان ساتي نداش پک تو لختم باب دې باب کې راوړي ترغیب ورکي اغونستلو د سپینو جامو ته سپینې جامې اغونستل د ابزر او بهتر دي او رسول الله صلی الله علیه وسلم په دې امر هم کړی دی او دا امر د پاره د وجوب نه دی ګوره دې ته امرې تفضلی ویل کېږي امرې تفضلی چې دا عمل او دا طریقہ ابزر او بہتر دا نہ بہتر دا دا چې مسلمان سپین جامع واغوندی او رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم پدی باندې امر کړی دی او ترغیب امر کړی دی چې دا جامع تاسو استعمالوي سپین او مړی پدی کې خخوي با ما جا فی لبس البیاض باب دی بیان دا چې چراغلی دی په غونستلو د تک سپین جامو کې او بی قال حدث احمد بشار امام ترمذی رحمه الله او روایت نقل کړی د احمد بشار نه اغه روایت کې د عبدالرحمن مدینه اغه روایت کې د سفیان او سفیان ورکې د حبیب نه حبیب روایت کې د میمون نه اغه نقل کې د سمر جندب نه قال سمر بن جندب وای چې رسول الله فرمایلی البسل بیاضا
تک سپینی جامی واغندی فا انها اطهر واتیبو زکدا پاکیم دی او خیست ام دی دا تک سپینی جامی پاکیم دی او خیست والی ام پیدا کئی ندا واغندی وکفنو فیها موتاکم مریم پدی که دفن کئی ندا سپینی جامو کی مری ام دفن کوئی او خخوئی اشاره دیتا دا چې په خپل جون او زندگی کې په جون کې نو ام لباس پین غرکا او دا بهتره لباس دی او دارنګي چې مړی تاسو په دفن کوي مړی حخوي نه پته کوس پینو جامو کې دفن کوي امام ترمذی و چې دا حدیث حسن صحیح دی په باب کې روایت دی د عبد الله ابن عباس او عبد الله ابن عمر نه با ماجا فر رخصتی په لبس الحمره للرجال او سور ختم باب دی د باب کې دا مسله راوړي چې تک سری جامع استعمالول شرعن جائز دی شرعن سری تک سری جامع استعمالول جائز دی او د بعض علماء رائے دا سدا چې تک سری جامع استعمالول من دی حدیث کې چې حلت حمراء رازی نو حلت حمراء نه مراد هغه جامه ده چې پای کې تک سرا کرخی اچولی شوی خطوط او خطونه او کرخه په کسری اچولې شوې دي جامه سپینه ده یا توره ده یا بل قسم ده او کرخه په کې سری دي نه دینه مراد هغه ده خو امام شوکانی رحم الله په دې باندې رد کړی دی چې حمراء ته کسری جامې ته وایي حمراء هغه جامې ته نه ویل کېږي چې په هغه باندې ته کسری کرخه اچولې شوې نو امام شوکانی رحم الله په دې باندې رد کړی دی چې حمرا دي ته نه ویل کی حمرا سرا با ما جا با دې بیان سره علی دي فر رخصتی په اجازه کولو کې په لبس الحمره للرجال پت کې سرو جامو کې د پاره د سړو و بي قال حدثنا حناد امام ترمذی رحمه الله دا روایت نقل کړي د حناد نه اغیر وقت کی دا عب سرنا اغیر وقت کی دا اشعصنا چی ابن سوار دے اغیر وقت کی دا ابو ساق نوری دے جابن سمورانا جابن سمورا بھئی رأیت رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم ماویل دا پیغمبر پی لیلت ازہیان پاگا تک سپینش پک پاگا شپا چی تک سپینوا پی لیلت پاگا شپک دس شپا ازہیان چاغه تک سپینوا سپنګمۍ والا وا یعنی هغه شپه چې سپنګمۍ لرله او چې کله شپه سپنګمۍ اولري رڼا پکې وي نه فجعلت ذو شرشرم چې ما غتل پیغمبر ته ویل القمر سپنګمۍ ته وعلی حلت حمراء پیغمبر باندې جوړه پرته وا تک سرا فاذا هو عندي احسن من القمر دا زما په عقیده کې رسول الله صلی الله علیه وسلم زما په عقیده کې ډیر خستو د سپنګمۍ نه امام ترمذی چې دا حدیث غریب دی نه پیژن مګر په حدیث په سند دا اشعث سرا دا حدیث نقل کړی شعبہ ثوری د ابو اسحاق عن القید بر ابن عازم نه قال وی ما ولد رسول الله حلتا حمراء تکسرا جوړه می پر رسول الله صلی الله علیه وسلم باندې ویل درام حدثنا بذالک محمود بن غیلان حدثنا وکیع دا بر وین نقل کړی امام ترمذی رحمه الله امام ترمذی وی چې مونږ ته دا حدیث بیان کړی محمود بن غیلان اوي اغن قيد وكين وكين لدي سفيان سبين قيد ابي ساقنا وبي قال حدثنا محمد بن بشار بل سنه ذكر كيد دي حديثو چې امام ترمذي روایت کړ د محمد بن بشار نه هم محمد بشار وي چې مون ترويت بیان کړی حدیث بیان کړی محمد جعفر روایت کړ د شعبان شعبان او قيد ابي ساقنا د حدیث وفي الحديث كلام اكثر من هذا په دې حدیث کې ډیر تفصیل لاله دي امام ترمذي و چې ما تاسو کو دي امام بخاري نه ما ورته ویل حدیث ابي ساق عن البراء صحون چه حدیث ده ابو ساق چه ده براء نروتی ده سیده کو حدیث ده جابر ابن سورمر سیده نا امام بحاری پنیز بانی دوڑا حدیث صحیح دی او پا دی باب کی رویت ده براء نهم او ده ابو جو حفن هم باب ما جاء پی صوب الاخذر ده تصور اختم باب ده دی که برای مسئله روڑی چه تکشنی جامی استعمال وال ام شریعت کی جائز دی و شمایل ترمیزی بانده زکریه سیب یو حاشیه لیکلی دا او دا غی شرح کړی دا د شمایلی ترمذی آی که دا خبر ثابت کړی دا دا تکشنی جامع استعمالول بنیز د بعض علما او باندې دا افضل او بهتر دی دا افضل دی دا بهتر دی زکه د جنتینو لباس او جامع به هم تکشنی وي نه په دی وجه باندې بعض علما او دی ترجیح ورکړی دا
چې تکي شنه جامع استعمالول دا غوړ دی او دا افضل دی او په دې باب کې حدیث هم راوړي چې رسول الله صلی الله علیه وسلم تکي شنه جامع استعمال کړی دی با ما جا فی صوب الازر باب دې باندې ذکر راغلی دی په استعمال د تکو شنو جامو کې او وی قال حدثنا محمد بن بشار امام ترمذی رحمه الله دا حدیث نقل کړي د محمد بشار نه اروت کې د عبد الرحمن مهدی نه اروت کې د عبید الله نه او عبید الله ابن یاد ابن لقیت روایت کې د خپل فلار نه چې یاد ده او یاد روایت کې د ابي رمسه نه قال ابو رمس فرمای چې رأیت رسول الله صلی الله علیه وسلم وعليه بردانی احزرانی چې ما رسول الله صلی الله علیه وسلم ویل درو چې په د باندې دو جامې وي چې ته کښنی بردان دو جامې یعنی لنګ او قمیص پرتوک قمیص چې رسول الله صلی الله علیه وسلم باندې دو جامې وي احزرانی تکشنیوی امام ترمذی چې د حدیث حسن غریب دی نی په جنو دلارم مگر د حدیث د عبد الله بن یاد نه ابو رمسا د دنوم د حبیب بن حیان او دتا رفاعه ابن یسربی ام وای باب ما جا فی صوب الاسود دا یو کم پزستم باب دی د کی یو بل مسله راوړي او بل ادب ذکر کوي چې تکې تورې جامې استعمال او ام شرعن جایز دی سړو د پاره هم زنانو د پاره ام تکی توری جامع استعمال اولیشی جواز لری دا مباحی دی باب دی بیان دا غصر که شراغ دی پی استعمال دا تکی تورو جامع که و بی قال حدثنا احمد منین امام ترمذی رحمه الله دا حدیث نقل کئی دا احمد بن منین آی روید که دی یحیانا یحیاوی چه اخبرنی آبی خبر را کرده دی ما تفلار زمان چه زکریه دی دا یحیا پلار زکری روید که دا مصعب نقل کئی دی سفیانا او صفیه نقل کئی د عائشه رضی الله عنها قالت عائشه فرمای خرج النبی صلی الله علیه وسلم روایت رسول الله صلی الله علیه وسلم ذات غداتن صبا وقت کی و علیه مرد من شعر اسود پد باندې شړی یاد د وختو تک تورو نام سحر روایت رسول الله صلی الله علیه وسلم د باندې شړی وا د وختو تک تورو نا رسول الله استعمال کړی و نه د حدیث نو مسله ثابت شو چته کې تورې جامې استعمالول شړې او صادر استعمالول شرعن جایز دي باب ما جاء فی صوب الاصفر دا 15م باب دی دی باب کې دا مسله راوړي چې اصفر زیړ رنگ جامې یو تکې زیړې د زعفرانی غوندې او یو زیړوال راوړي خو زعفرانی رنگ غوندې نه دی تیز نه یې غوندې نو دا استعمال شرعن جایز دی نو یو زعفرانی رنگ لري او یو زردوی زړواله پکیوی خود زعفرانی رنگ وند نه دا حدیث امام ترمذی روایت کی پسند د قیله بنت مخرمه باندې هغه چې قدمنا علی رسول الله صلی الله علیه وسلم من غرالو پیغمبر خواته فکرت الحديث بتوله د اوغد دی ذکر کړی ده حتا جاء رجل را له سړی چې نمره خطر په دغه وخت کې فقال السلام علیک یا رسول الله سلام پیغمبر باندې واچو رسول الله ول جواب سلام ورکوم ورحمت الله علیه او ویل چې سلام دی په تا باندې رحمتونه د الله و علیه په نبی صلی الله علیه باندې اسمال مولیتین دو جامی وی زړی چغا زړی جامی وی په نبی صلی الله علیه وسلم باندې دوا کانت بزعفران چغا مخلوط شوی وی په زعفران سره رنگ زعفرانی ورکر شو خو قد نفذتا خو زعفرانی رنگ ترنا ختم شوی او زایل شوی او نو په نبی صلی الله علیه وسلم باندې دو جامې وی زړې او د مولیتین هغه ته ویل کیږي چې یو طرف یې د بل طرف سره یوځای شوی نیوی پتار لکه لنګ لکه قمیص دی پرتوک دی هغه اطراف او طرفونه او جوانب یو بل سره یوځای شوی دی مولیتین معنی هغه دو جامې وی چې طرفونه یې د یو بل سره پتار باندې نو یوځای شوی کانت بزعفران مخلوط وی د زعفران سره وقد نفذت خو اغاسر د زعفران د دینه ختم شویو و ماو عسیب نخلتین او رسول الله صلی الله علیه وسلم سره اما سوا او چوکوا او لخت او د کجوری ندی حدیث نوم دا مسله ثابت شوا چې اسپر جامع استعمالول چې زړوالی ختم شوی او کموالی فکر اغلی وی حدیث د قیرلان عارفون ابن مگر د حدیث د عبد الرحمن حسان
با ما جا فکر آیت تضعف روی والخلوق للرجال دا یو پنزستم باب دے دی باب کی دا مسئلہ روڑی چھے زعفرانی جامع بند او من دا او دارنگی زعفرانی خوشبی لگاول ام بند دی اغا خوشبی چاگی رنگ پریدی دا زعفران غندی پا جامع باندی پا کفر باندی او زعفران استعمال آول خوشبی دا دا خلق و دا فارم بند دا او جائز ندا دا سرو دا پارا چھے زعفرانی خوشبی اولگی یو استعمالی کی مکرو دا ات زعفران زعفران والخلوق زعفران خوشبی او خلوق اغا خوشبی تولی کی گی چاہی که رنگ دا زعفرانو چولی شوی وی دا زعفرانو دا نور چیزون نجوڑی وی نا اغا رسول اللہ سلام من اکڑی دا امام ترمیزی دا حدیث نقل که دا قطعبا پسند اوائی رد که دا حماد ابن زید نو دارنگ امام ترمیزی روایت کئی پسند دا سعان منصور باندی اغیر رد که دا عبدالرحمن مهدی نا اغیر رد که دا حماد ابن زید نا اغیر رد که دا عبدالعزیز نا اغیر رد که دا نسن مالک نا قال نا ها رسول اللہ سلام رسول اللہ سلام من اکڑی دا آنی تزعفری لی الرجال دا زعفرانی خوشبی استعمار آولنا چه زعفرانی خوشبی استعمار آول دا سرو دا فارد آمان دا زکر چه داغ پجامه باندی اولگی یا پا بدن باندی اولگی ناغا رنگ پریدی پجامه باندی اولگی دلا یا پا بدن باندی اولگی دلا ناغا تک زیل رنگ پریدی او داغی استعمار آول دا سرو دا پار شرعن منی دی و جایز ندی نا زعفران لگول او دا زعفران خوشبی لگول دا دا سرو دا پارا منی دی یو دا زعفرانو خوراک دیغا شرعن جایز دی خمالا اغا زعفران لگول او دا زعفرانو خوشبی لگول دا منی دی نا امام ترمیزی رحمه اللہ وی و معنا کرایتی تزعف لی رجال دا مانا دا این یتزعفر رجول یعنی اتطیب بیهی چو خوشبی لگی دا زعفران دا منی دی و بی قرار حدثنا محمود ابن غیلان امام ترمیزی رحمه اللہ دا بل روید نقل کی پسند دا محمود ابن غیلان بندی اگر روید که دا ابو داود یلی سین اگر روید که دا شعبان شبین اگر که دا عطا ابن سائبنا عطا وی چه ما دا ابو حفظ ابن عمرنا اوری دلی دی یحدثو ان یعلا ابن مران اگر روید نقل که دا یعلا ابن مرانا چه ان نبی سلام ابسرا رجولا ویل دا رسول اللہ سلام یسولی لرا متخلقا چه اغا خوشبی زعفرانی لگاولی وان متخلقا اغا خوشبی لگاولی وان چه پایی که زعفران هم استعمال شوی او نور شیزون هم استعمال شوی رسول الله از حبلاشا فغسلهو وینز دیلارا سم مغسلهو بی وینز دلارا خی وینزا سم مدا تعود بیداکار ونی که گورم یعنی تا دا زعفران خوشبی لگاولی دا بدن بندی لارشا وینز وینزا او بیداکار ونی که دا سوونه کی دا کارونه کی امام ترمذی وچ دا حدیث حسن دی علماء په دې سند باندې یو خبره کړی دا چې دا سند کې عطا ابن صائب راغلی دی نه یحیی ابن سعید وی چا چې دا عطا ابن صائب نا روایت او سماع کړی دا قدیمن او مخکی نه سماع دا سعید او چا چې دا غنه سماع کړی دا اخر وخت کې نو به دا حدیث او دا روایت صحیح نه ده ځکه چې په اخیری وخت کې عطا ابن صائب قد صاحبزه حافظه کې فرق پیدا شوی و حافظه دا ګډ اوړه وه نو لهذا حافظه ګډ اوړه وه نو چا چې په اخیری دور کې دا نه سماع کړی ده هغه روایتونه صحیح نه دي بې د عطا ابن صائب نه شعبه او صوفیان هم سماع کړی ده نو د شعبه او صوفیان سماع د عطا ابن صائب نه دا صحیح ده سوا دو حدیثونه نا چه دغا دو حدیثونه شعبه و صوفیان او ریدلی دیده دنا پا آخری وقت که او پا آخری دار که او پا آخره که دادا حافظه خراب شوی و دیمای کار نکولو و دی باب که روید دید عمار او دبی موسیٰ و دانس نا ابو حفظ دیتا ابو حفظ عمر وی با ما جا فی کراهیت الحریر و دیباج دو بزستم باب دی دی باب که دام مسئله روڑی چه رحم استعمال اول او اطلس استعمال اول چا قیمتی رحم وی په دې ټولو کې سړو د بارا شرعن د منی دینه به استعمالې کوچا دا په دنیا کې استعمال کول نه قیمت کې به الله دې نه محروم کی ځکه دنیا کې دا استعمال کړی دي و بي قال حدثنا عمل منی حدثنا صار منصوب الازرق حدثنا عبد الملك بن ابي سليمان امام ترمذی چې مدارس بن کړی احمد بن منی
او د موږ د حدیث بیان کړی ساغلم یوسف او موږ د حدیث بیان کړی عبدالملک ابن ابي سليمان او حدثني مولى اسماء حدیث بیان کړی ما ته آزاد شده غلام د اسماء چې هغه نقل کړی ابن عمر نه عبد الله ابن عمر وی چې سمعت عمر ما د عمر نه اوریدلی یذکرون چې هغه دا خبره بیانول ذکر کړو چې ان نبی صلی الله علیه وسلم قال چې رسول الله صلی الله علیه وسلم فرمایلی دي من لبس الحرير في الدنيا چا چې واون سر رحم رب دنیا کې وا بنو غندی دل رپای رد کې دنیا کې چا رحم واغستل اخرت کې ودا محروم غل شي دینه په دې باب کروي د علی او د حذیفه او د انس او د نورو نه وقد ذکرناه فی کتاب اللباس موږ دا بر ذکر کړو په کتاب اللباس کې دا حدیث حسن او صحیح دی وقد روی من غیر وجه عن عمر په نورو اسانی سره دا حدیث نقل شوی دی د عمر نه آزاد شده غلام د اسماء بنت ابو صدیق دا نوم دی عبد الله دا اسم کنی و ابو عمر او داینا عطا ابن ابي رباح دارنگی عمر بن دینار عمر ویتون نقل کی باب امام ترمیزی باب تڑل دی خود ترجمت الباب نه دی روڑے و بی قال حدثنا قتیبہ حدثنا لیس عن ابن ابي مریکہ امام ترمیزی روید نقل کی دی قتیبہ نا آغی روید کی دی لیس نا لیس نقل کی دی ابن ابي مریکہ نا آغی روید کی دی مصر بن مخرمہ نا ان رسول صلی اللہ علیہ وسلم قسما اقبیتا ولم یعطی مخرمہ شیئا رسول الله صلی الله علیه وسلم تقسیم کړل چپنو لرا اقبیه جمع ده قبا ده قبا چپنو ته ویل کیږي محرمه لري ورنه کړل فقال محرمه یا بنیه محرمه ویل ای زویا ان تلق بنا الى رسول الله صلی الله علیه وسلم مونږ سره پیغمبر تلاشا نو فن تلقت معه مسور چې زوی د محرمه دی مغه چې زو د خپل پلار سره لاړم رسول الله صلی الله علیه وسلم ته قال محرمه ویل چې ادخل داخل شه فدعوه لي د پیغمبر نه زما د پاره چپن وغواړم نما دغه چپن وغوښتل خپل پلار د پاره فخرج النبی صلی الله علیه وسلم راوته پیغمبر وعلیه قباء منا هغه باندې یو چپن وا د دغه چپنونه ناوت ویل چې خبأت لك اعظم رسول الله صلی الله علیه وسلم ته را ساتلې ده کله چې محرمه هغه ته وګتل نو ډیر خوشاله شول ډیر خوشاله شول دا حدیث حسن او صحیح دی دهدیس نا دا مسر ثابت شله چې چپن استعمال اور شرعا جائز دی با ما جاء ان الله تعالی يحب ان يرى اثر نعمتي على عبده دا سلور 55 باب دی د ربا مقصد دا دی چې الله دا خبر ډیر خوخی چې خپل نعمت چې رب العالمین په انسان باندې کړل دی هغه په دغه انسان باندې ښکارا کړل شي او رب العالمین هغه ویني اقرا الله تعالی مینه کوي ان يرى اثر نعمتي شخکار کړی شي اثر د نعمت رب العالمین علی عبدی په خپل بنده باندې الله په یو شخص باندې خیر انعامونه کړی دي الله یې خوښوي چې دغه انسان دغه نعمتونه په ځان باندې ښکار کړي خو جامه خو لباس واغوندي خو خوراک وکړي الله په دې باندې خوشحالیږي خو د تکبر په نیت باندې نه د فخر په نیت باندې نه بلکې د شکرې په نیت باندې په تور تحدیث النعمه په تور تحدیث النعمت سره وبي قال حدثنا حسن بن محمد الزفراني امام ترمذي رحمه الله داروي نقل كيد حسن غير اور كيد عفان غير اور كيد حمامنا حمام نقل كيد قتاده قتاده نقل كيد عمرو بن شعيب نقل كيد دخفل نكنا قال داوي قال رسول الله صلى الله عليه وسلم برماي ان الله يحب الله خي چويل درش اثر د نعمت على عبده په بند خپل باندې په باب کروي د ابو الاحوسنا اروت کی دخفل فلارنا او د عمران حسین او د عبد الله بن مسعود نه امام ترمذی او جدا حدیث حسن دی با ما جاء فی خف الاسود پنځه پسستم باب دی دی با مقصد دا دی چې تک تور موزی استعمالول دا جایز دی یعنی تور پیزار دا استعمالول جایز دی موزه دا تک تور ته غونسته شی شرعا جایز ده و بی قال حدثنا ناد امام ترمذی حدیث نقل کړی ده حنان ارو کی دو وکی نہ وکی نہ قید د الحم ابن صالح نہ غن قید حجیر ابن عبد الله نہ انا غن قید ابن بریدنا ابن بریدنا قید فل فلار نہ بریدنا ان النجاشی یا نجاشی باچا احد ال نبی صلی الله علیه وسلم هدی راول ال پیغمبر دا خفین اسودین سا زجین دو موزی وی تک توری او سادوی نقشی مقشی ور باندې نی بیچولې شوی او مان داد سا زجین نقشی مقشی ور باندې نو گلداری ور باندې نو به مان داد چې پاو باندې وخت نو وی غوس دې دوړل را ثم توزا به پیغمبر او د سکو بدې دوړ باندې مس او کړل امام ترمذی او چې د حدیث حسن دی پیژن مونږ دلته د حدیث د درهم نه
محمد ربيعه ددلهمنا با ما جاء في النهي النت بالشيب دا شپک بنزستم باب دے دی باب مقصد دا دے چکر دا مسلمان پا گیره کی یا پسر کی سپین ویخت اکڑلیشی آبا نو باسی ذکر دا مسلمان دا فارا نور او رنا دا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم دینا منع کردی دا چه مسلمان پا گیره کی یا پسر کی سپین ویخت فیدا شلو نبی اوباسی امام ترمیزی پا دی باب کی روید نقل کی دا حارم نساق حمدانینا او غیر کی عبدانا عبدی روید کی دا محمد بن ساقنا او محمد بن ساقی روید کی دا عمر بن شعیبنا او عمر بن شعیب نقل کی دا خپل پلارنا او پلار دا دین نقل کی دا خپل نکنا چا انا نبی صلی اللہ علیہ وسلم لها رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم منع کردی دا اندت پی شیبی دا ویسترو دا سمینو بیختونا وقارا ویدی انہو نور المسلم اقین اندارنا دا مسلمان دا امام ترمیزی ویچ دا حدیث حسن دی نقل دیرا عبد الرحمن بن حارس نور کسانو دا عمر شعیبنا زمان ننانے درس پائی تا ورسی دلو او رب العالمین باندی تاسو سپارم تاسو لمنگ لرے اللہ دیر اجرون او ثوابون او عوضون را کی او اللہ دی زمان او ستاسو تمام مشکلات حل کی بارک اللہ فی عمرکم و فی اولادکم دیرا مننا شیخ سیب جوندے اوسی درنو وردن کو اللہ تاسی هم دیرا مننا کو چی تردید عمل مک سر پاتی وی خواخت ولرے والسلام علیکم ورحمت اللہ صحابة ودى رسول ملق نظر شو تذكيرات أبو بكر عثمان علي حيدر شو دو خالد بن والد أبو سفيان هم يوم نظر شو دو حمزة بشان شهيد سوري سوري زخمي زيقر شو با أحد كي غاق شهيد مد نبي خير البشر شو دو عمر بشان ساتلي وزمري یان زمونگ رسول دو عمر پشان ساتلی وزمر یان زمونگ رسول پا مونگران زمونگ رسول دیر قدر دان زمونگ رسول پا نبیانو کی سردار لریلو ایشان زمونگ رسول پا نبیانو کی سردار لریلو ایشان زمونگ رسول